الحمد لله موږ نن پنیالې ویلاګ جوړو لګیای وو باغاتو سره سره مزکو والدا ساده زندگی او مزیدار زندگی د کلی زندگی مزیدار زندگی او بچو سره نن موږ لاو ته جو مزکی بجرو چې کم کم جه لاو کېږي لګیا د مځکه کټای غنم کټ کېږي دا مو څه شوا اخیستله دا دا شرحبیل رضا سپتان رضا څه شوا بجنه چتر نه شاته تاسو چر روان یو چر بجو دا هغه لارې دي چې موږ به پوړي کې والې شي دلته وزې سیرلۍ راوستولې او دغو لارو چې به ښورېدلو زه به وم ما ول ورور به وګورو تاسو اوس څه وربدلې سلې دي موږ مخته ویلاګ شوي یو چې په نیالې مین مسله اوس د باغاتو ول اوبو ولا ده او تاسو کتلی سو اوبو نر بجې چخه دغو مزکو حال کتلی سو تاسو یقین وسو تاسو یقین وساتو دغه مځکې دا کم شي زه اوس ته ښکارم دا دوره آبادې مځکې وې چې حیرانې دا انسانو ته حیرانې دی او انجیر بوټي مزیدارې خجورې اوس تاسو حالت زار کتلی سو چې دا بالکل چې دا بالکل غیر آباد پروت ده او که دغه حال یې وو یعنی د اوبو نر بجې څخه که دا حال یې وو نو ډېر مځکې بالکل به غیر آبادې شي موږ هغه کسان چې کوم مځکې کري هغو ته په کار ده چې د تدارک دپاره دی چې حل وباسي وګورو تاسو کتلی سئ د دې مځکو حالانکه دا بالکل آبادې مځکې وې بهترین مځکه د پسپاړ باندې دا ټول ناج دا کوم زه تشکارا دا زیاده خو یو وخت چې دا دې مځکو باندې دا تشړې انجیر وو بهترین انجیر بوټي دلته انجیران وو اوس تاسو دې ول حالت هزار دې مځکو ول کتلې اسو موږ مخته ویلاک شته تاسو ته ویلو چې چونکی هغه چشمه وچسلې او چې کې دار وځي چې خدا ټولې مزکی اوس تقریبا غیر آبادی طرف ته روانې دي کما یو ها سپتان ته بچا په دې لري شپه جوګه شات کتون کو تاسو ګورو او زړه بدر جي دغه مزکو ته کتلو سره کنه دور ششته علاقې شه داسې مزکی غیر آباد دام زکا چکم وا دا شا بادم زکا او سی تاسو دیوال حال کتل اسو اغزین علاوه بل شتا است بن شکاری بشی دل تب تقریبا شډیر انجیر بوټی او مزدار کجورې به پشه او دا حال تاسو کتل اسو دا بالکل غیر آباد است تقریبا وصلل خجور حال تاسو کتل اسو چورا د وبو نر وجه چخه حالات دا جوړ دا کتون کو تاسو ګورو چې کوم باغات وبستاله وبو تنظیم کړی دا ډیر مزدار حالت شې دي دینه برعکس چې کوم باغات وب نستا هغه حال تاسو کته اسو چور ششته بوټی دي او تاسو کته اسو ته دي او چوالی تا چونکی وب نستا دیر وجه چخا بالکل رانے پرتی دی او یقین ہو ستا دائے دے یو علاقے معیشت تا بہی پارا کافی دا نو مجھا کسان تب کے تا پکار جے دے طرف تے توجہ ور کی او کا نہیں جو کم باغون ہے پلاسو چی دی دا ہم بے لاسو نووزی
دا ما ولو ویل چې کوم اوبه ستا غډیر مزدار دي او چې کوم اوبه نستا غو حال تاسو وګورئ صرف هغه ځای پاته ده. پسې دا یو ششته لار کتونکو تاسو کتلی سو دا باغونه دې دپاره آباد دي چې دولې اوبه ستا او یخ څنګه تاسو کتلی سو مزداره لار ده او دا باغان بالکل ډک دي. کتلی سو تاسو دیوال پال نه جا دا سړی اخلي نه خاره. یو خوبصورت بهترینه لار یو بل پلا باغاتو تاسو نظاره کتلی سو. اچھا یو خوان خبره دا ده چې موږ به واړه وکن نو بعضې اوقات په لګر لی پتنګان پرې کو موږ سره به سیرلی وي. دا باڑ چې کوم ده دا ډېر وخته نه ده او موږ ته یادېږي چې چوغوار ته دغه باڑ چې موږ ګوډیو پسې پرې دا پسې اوتی یو بیا پوښتلی هم یو پسې اوس بالکل زندگی بدل اصله. څه په پکې جب بیا واخلو جا دا هم باغا تا غوشی دی چه تاسو کتلی سو و بای اخپلی دی ما تا نشکاری ای پا دا خنانو باغ دا دو لو بستا و دا هم دا غسی وچ ما تا شکاری. اچه دی لیرش بل با شو دیری کلان پا دا غی لیرش کرلی و موشو با بیرات لو گلان با موشو کول سیرلی با بیر سره مزه به کوله وړکیتوب ول یادونه ریاسي نو بې ساخته وایو چې کاش هغه ټایم واپس راغلی. دې لارې نظاره تاسو کتلی سو چوره خوبصورته نظاره ده او ماشاءالله وګورو تاسو مس مخته اوس مځکې شوري کېږي او لونه شوري دي غنم موال کوشش کو تاسو ته موږ هغه ښکاره کړو. نن 19 رمضان المبارک ته او ورځې اتوار ده لاکډاون ده 12 پرېږدی نه او دا باغ تاسو ماشاءالله نظاره کتلی سو دا نظاره تاسو کتلی سو ماشاءالله زمن دی ماشاءالله. موږ هم ځکو تر ورسېدلو او تقریبا داسې وګورو چې اکثر ځمکې اوس غنمونه خالي دي تاسو کتلی سو او تاسو انفارمیشن پر دا هم شیر کړم چې دلته موږ اول عمر چې وو یعنی واړه وو نو موږ به راتلو دا وږي به مو ټولول اپلا موږ ته یادېږي چې د وږي ټولولو شي ورته موږ کم او بیش 7-8 ګوټکې یعنی 4-5 ګوټکې موږ غنم ټول کړي وو ځکه چې هم خجور ایسته موږ خو ویل سیفتن لو موسم به ګورو کنه لو به جرو شرا بیل دا خو لو دا به د غنمې کټکړې نه دي دا وګوره تاسو چر کړې ده غنم وو کټکړې مو دي غنم گڑی گڑی چو تلی بالکل دا بالکل خالی پرات دی اوس لو پلا یو جشکاری دا وگانی دی تو تا رونی سمائی وا رونی سمائی وا تا شادا شادا خوش آمید
تون کو دا جو چورم زکی دی کیا دا اوسا باد اس لئے بالکل پدی باندے اچ شینو بالن دا پارا با موڑا رات لو چو چنی با موقع ہوئے دا اوس کورو نا پا جوڑ سلو او چونکہ پنیلے آبادی او زیتیج لگیا دا نو خلق کوشش کئی باہر تا وطلو وال دا بالکل دا او گورتا سو کتل ایسو کے دلتا آغا سیستم دا چنگا ما مختو اولو ویلا چی او بو مسلا دا او جکا دلتا آبادی فیلال دو رڑی رن دا کچر دلتا او برالی نو دا ایریا دا سوگور چو سایت ایریا بہترین ایریا دا چونکہ دیوال لنک روڈ چشمے سرا پار پور سرا ملاو کیجی نو بر سر اقتدار چکم کسان دیا وہ تپکار دا چھے دے ہاتھی ٹوپی چکم ایریاز دی دو طرف دے متوجہ کی او توجہ دی ور کی او کم از کم مین چکم دے مسئلے دی او بو والا دا دے و تحال کی دا تاور تا سبینو دا مین ایکسچینج دا ایکسچینج زور پنیالی اندر شہر شو او سو دا ایکسچینج چکم دا وقتانی آراسی دلتا دل پو ٹوپی بانے پنیالی نا تقریباً چا فاصلے بانے دا ناسی باو گونو چے اڈی او دی پا مین چی تقریباً کم و بیش کلومیٹر سوا کلومیٹر فاصلہ دا او آپ لگر ای پلا باغا تو مناظر دا سو قتل ایسا او مورا نن زمانو سارا وی لاک تروا تلیو چکوی دا چکوی دا ایریا بلکل خلاص وا ایچ شینو پو دا پنیلی نا بہر تا مزکی دی پا دی باندی لاو سلی دا مورا بس لشکی لیٹ پو کنی تاستا مونده نشکاره وال چه کم لاو وال مونده تاستا شکاره وال پنیالی دیهاتی ماحول وال لاو آغا دسله بس مونده تاستا فیلال وست مزکی شکارو تاستا یو گرو دی پنیالی ولی مزکی کتون کو دو طول مزکو سرده مونده واری والی وال دیر یادونا با بستا دی او دا باغونه چه تاستا شکاری زم شاید داسه باغ نو چې موږ ورځی چې بچو وارت نه کتلې یعنی موږ به داسې وای چې دا باغ به موږ ورځی چې چو وارت راتلو او کتلې به مو خصوصا ګرمي غانې چې پیڼ به موټو لول او دلته به موږ سره وډکې سیرلې به وي او یو خپل مزه بابا داس ډاټسن دا شاید غنمو دا پار روانه دا به غنم په شوري په چنګ سو تاسو ای په لاسو هر ذات کسان چو کې دا غنمو دا پار راځي کې په غنم په شوري السلام علیکم دا تاسو کتلې اسو دا دا ډیر وخت نه باغ دا جلیل استاد باندې مشهور دا دا باغ جلیل استاد باندې ستر باغ دا مزیدار باغ دا موږ کوم والی وال ډیر یادونه د باغ سره بابا ستدي او به پراولو بیا برالو هاي هاي ورکی توپ ختم سلاله زرد بور توپ طرف تا ور روانی دا خج بیره دیر وقت نایی دا بیره دا بیره دیر وقت نایی دا
بهترین باغاتو شي او د مزکو چې دا کج باندې مشهور مزګی دی اپلا به سینی والا ده دیهاتی ماحول شي وخپل خوند راجو ای پلا راجو راجو کنه تاسو روزی نستا خړوسانو خوراک او کتون کو تاسو ګورو د زکی والو چې کوم لاو سلیا ده پشي دا یو ریډی وش والا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام مشه سلام الحمدللہ ماشاءالله دیهاتی ماحول شه ډیر مزدار توپ دا تاسو ماته کمنټ بکشي شاولې دا ماحول شه تاسو چا چا کتلې دي اوس خو زم شهرو ول دغه ماحول ته ترسو کیږي بالکل چې کجې کنجسټډ ایریا اسنلې روډونه تنگ سل اورو تنگې دا سره خو شهر ول ماحول به تاسو ته پاتې چې د ګوان ګوان پتنه لګیږي مخته تاسو ته موږ دیو زو ولا رمش کارو واگان ولا کونه دا زو ولا دا راځه چې یو ته په شونی سما واله ماشاءالله دا رمادا هر کیسم وزي دي چې ستا دا ماشاءالله دیهاتی ماحول ته سلام. السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. دا بیا چه مال بیا بیا راولیا چه مال لاس بازی بیا چه رنگ است بیا راجو چه مال دا سی ولاس ولاس دا پنداو کم جه پورو پام باندې. اچھا اچھا زندہ باد بچا اللہ مو خوش اللہ رہے بچو ماشاءاللہ ماشاءاللہ کتن کتا سو کتلا چے چورا مزیدار ماحول شے اور دے گرمی نہ باوجود ہم دو خپل روزی پا فکر چے کتون کو دا صرف او صرف پنیالا ویلیج ایڈوکیشن بانی تاسو دا مناظر کتلی اسو او دی دی مقصد ما دا دا چی پنیالا پروموٹ سی دی وال ٹریڈیشن چی کم ہوا پروموٹ سی خلکو تا پتا ولا گیری چی پنیالا واقعی پنیالا دا آقا کتون کی چی تو تروسا پوری پا چینل بانی نوی نوی دی او چینل وہ سبسکرائب کر دیں نمخت ہے شیئر کو کمنٹس کو اور ویلیج ایجوکیشن پنیالا چینل زر ذرا سبسکرائب کو گورو تاسو ماشاء اللہ خوبصورت ویو تاسو زبی اشکارا کما دیم زکو ور دا گورو یقین ساتما تاسو باندې ویلاګ ډیر پسند سلای کا پسند سلای نو شیئر کو کمنٹس کو اللہ دې تاسو جان مال اولاد سے برکتونه واچبی اجازت بغواړم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.